په خواږه خوب بیده یا خوب ویني چې یو څوک دې د فضا څخه د ځمکې پر طرف راپورې وهي، نو څه به پیښ شي؟ خیر پرېږده. په اصل کې د فضا څخه په رښتیا یو نفر چې فیلیکس بومګارنر نومیږي د 2012 کال د اکتوبر پر 14مه نیټه د نړیوال ریکارډ جوړولو لپاره له سپیس څخه چې شاوخوا 90 کیلومتره لوړ و جمپ ووهی. فیلیکس په هوا کې د 1450 کیلومتره په ساعت رفتار سره د ځمکې پر لور راکښته کېده. یعنی په دې وخت کې فیلیکس د 9mm توپنچې د مرمۍ په سرعت سره د ځمکې پر لور روان و. فیلیکس چې د هوا په منځ کې کلملغونه وهل پرته له کوم زیان څخه بیرته د ځمکې اټوموسفیر ته داخل شو. له سپیس څخه تر ځمکې پورې را رسیدلو صرف 4 دقیقې او 9 ثانیې وخت ونیوی، خو چې په دونه لږ وخت کې به را رسیږي دا امید مې نه و کړی. خیر 2 کاله وروسته یعنې په 2014 کال کې د آلن یوسټیس په نامه شخص د فیلیکس بومګارنر د 2012 کال نړیوال ریکارډ ماتولو لپاره د اسمان څخه شاوخوا 40 کیلومتره لوړ د سټراتوسفیر له طبقې څخه جمپ ووهی او د نړۍ تر ټولو لوړ فری فال جمپ ریکارډ یې جوړ کړی، کوم چې تر ننه پورې هیڅ چا هم نه دی مات کړی.